همدا سپینی پګړۍ مو د الله پنځ تاجونه همدا سپینی پګړۍ مو پر اوږو مسؤلیتونه همدا سپینی پګړۍ مو د الله پنځ تاجونه همدا سپینی پګړۍ مو پر اوږو مسؤلیتونه هم دې سپینو پګړیو وارثان د هغه چا کړی چې خپل لوی الله ور باندې وایي درودونه هم دې سپینې پګړۍ سپینه ماڼۍ وپرځوله هم دا سپینې پګړۍ د ازادۍ ضمانتونه هم دې سپینو پګړیو وارثان د هغه چا کړی چې خپل لوی الله ور باندې وایي درودونه هم دې سپینې پګړۍ سپینه ماڼۍ وپرځوله هم دا سپینې پګړۍ د ازادۍ ضمانتونه هم دې سپینې پګړۍ پورې موقوفه مو بقا ده که خدای مکړه بې لارې شي تباه مو دي نسلونه عزت مو د پګړۍ ساتئ او ګورئ چې الله بیا د خپل مخلوق په زړه کې درته کېږدي عزتونه هم دې سپینې پګړۍ پورې موقوفه مو بقا ده که خدای مکړه بې لارې شي تباه مو دي نسلونه عزت مو د پګړۍ ساتئ او ګورئ چې الله بیا د خپل مخلوق په زړه کې درته کېږدي عزتونه پګړۍ تړل اسانه ده خو پت ساتلې ګران دی بې پته علماو باندې ډک دي دربارونه د حق خبره افضل الجهاد هلاکوی شي چې نوي ستا په جیب کې د جابر سلطان نوټونه پګړۍ تړل اسانه ده خو پت ساتلې ګران دی بې پته علماو باندې ډک دي دربارونه د حق خبره افضل الجهاد هلاکوی شي چې نوي ستا په جیب کې د جابر سلطان نوټونه خدمت کې د اشغال موزینې داسې عالمان دي د عصر په فتنو کې یې خوړلې تندکونه آیو یې ځان تور ځان بولي بل چوس وهي دربار کې اوار یې استعمار تکړل مسجد کې بسترونه خدمت کې د اشغال موزینې داسې عالمان دي د عصر په فتنو کې یې خوړلې تندکونه آیو یې ځان تور ځان بولي بل چوس وهي دربار کې اوار یې استعمار تکړل مسجد کې بسترونه طالب یې سور کافر کړ سره کفار لیدلی نشي چې سترګې یې ړندې دي کړانده شوه ضمیرونه طالب یې سور کافر کړ سره کفار لیدلی نشي چې سترګې یې ړندې دي کړانده شوه ضمیرونه زمونږ د امید سترګې بس دا ستاسو په لور اوړي که تاسې مو را جوړ کړئ موږ به جوړ کندو کارونه زمونږ د امید سترګې بس دا ستاسو په لور اوړي که تاسې مو را جوړ کړئ موږ به جوړ کندو کارونه که تاسې مو را جوړ کړئ موږ به جوړ کندو کارونه